دا د مراکش د اورګاډیو یو لوی تمځای دی چې هر کال یې په میلیونونو سپرلی کاروي. دا اورګاډی هر ورځ خلک کاروي. د خپلو خپلوانو او دوستانو لیدو ته په تګ راتګ کې ساعتونه ساعتونه وخت لګیږي، خو دا حالت بدلیدونکی دی. بی بی سی له رباط نه تنجیر ته په دې نوي اورګاډي کې سفر وکړ. دا چټک اورګاډی لا هم ازمویل کیږي. په 2015 کال کې 12 دغه ډول اورګاډي له فرانسې مراکش ته ورغلل. په 2013 کال کې به عام خلک هم ترې ګټه واخیستلی شي. دا اورګاډي به مزل نیم راکم کړي. هیله دا ده چې اقتصاد به ورسره ښه شي. 1500 کسان به دلته کار کوي او 3000 نور به د مراکش د اورګاډي په ملي څانګه کې بیا دې کار ته دوام ورکوي. په دې پروژه یو اشاریه 9 میلیارد ډالر لګښت راځي. په دې 25 میلیارد درهم لګښت راځي چې د دې هیواد په لومړیتوبونو کې نه راځي. دا د 25000 ښوونځیو لپاره پیسې دي. نو د دې اورګاډي د هر 10 مترو په بدل کې موږ یو ښوونځی جوړولی شوای. په مراکش کې د نالوستو کسانو شمیره ډیره ده. د شتمنو او بېوزلو ترمنځ واټن هم زیات دی. دغو خبرو ته په پام ځینې وایي چې ګرانبیه پروژې ښایي ګټه ورته ونه لري.